صدوخ کو د سیلاب را تیریګم صدوخ کو د سیلاب را تیریګم خو خبر يم د عذاب را تیریګم صدوخ کو د سیلاب را تیریګم خو خبر يم د عذاب را تیریګم او زمانه وی دا د دې ملاقات شي زمانه وی دا د دې ملاقات شي مې کدی تل محراب را تیریګم زمانه وی دا د دې ملاقات شي وی مې کدی تل محراب را تیریګم او ستا د مخ دیدن قوم ګلندامي ستا د مخ دیدن قوم ګلندامي بس دې صبر له حجاب را تیریګم او دا یو بل غزل یو سو شعرونه چې ستا پر رخسار باندې ولاړ کپ نخرو باڼه ستا پر رخسار باندې ولاړ کپ نخرو باڼه زما هم کم نه دي دستر کو پککو باڼه او داسې تیرا لکه د توري غوسولې کول داسې تیرا لکه د توري غوسولې کول داسې کړه نرم دی زما اوخ کورنو باڼه داسې تیرا لکه د توري غوسولې کول داسې کړه نرم دی زما اوخ کورنو باڼه او بازار د حسن تراغلې هم بیگا په خوب کې بازار د حسن تراغلې هم بیگا په خوب کې چا غستل چا خرسول به په پیسو باڼه او مونږ د بارود لمبو وهل یو روغ نه یو مونږ د بارود لمبو وهل یو روغ نه یو مونږ لسیزلی دی د دې وطن لمبو باڼه.